دي موضوع په ارتباط باندې. موږ یو څو ستونزې لرو او یو لوی هدف مو مخې ته پاتې دی، هغه دا چې په افغانستان کې د عمومي پخلاینې دپاره یو لوی کار وسي. صحیح ده، موږ دنیا کې دا معمول دی، په هر ملت کې به شاید وي، ټول ملتونو کې شته چې ښه او بد ټول ملتونه لري. بد منځوي کول یا د بدو د بدو خلکو د بدیو مخنیوی دا مهم کار دی. هغه دپاره باید قانون وي، هغه دپاره باید عقوبات او سزاوې وجود ولري. خو دا چې څلور څلوېښت کاله په افغانستان کې ناخوالې وي او د افغانستان خاوره د لویو طاقتونو د زور ازموینې یو میدان جوړ سوی و، نو دلته د ملتونو په منځ کې بعد و واټن ایجاد سوی دی، دښمنۍ ایجادې سوې دي. اسلامي امارت ډېره ښه زرینه موقع ده د ټول افغانستان د ملت لپاره، او یو لوی هدف لا پاتې دی چې موږ پر دې باندې کار وکړو د عمومي پخلاینې دپاره. زه فکر کوم شاید دغه تحول نه مخکې موږ اسلامي امارت دا چې په یو لوی ستونزه کې ښکېلو، د امیرالمؤمنین حفظ الله څخه نیولې تر عادي مجاهده پورې ټول په جهاد کې ښکېلو او جهاد یې کول، مبارزه یې کوله، امن و امان یې د سر او د عزت او د مال هېڅ شی نه درلودی، نو شاید موږ په دې یو برخه کې تیاری نه درلودی چې موږ افغانستان ته راځو او اشغال ختمېږي او امریکایان وځي. دا ملت به څنګه راخپلوو او د افغانانو د وتلو که یوه څپه بیا راوځي لکه مخکې چې د څپې په افغانستان کې داسې راغلي چې پاکستان ته هجرت وسو، نورو نورو هېوادونو ته مهاجر لاړل. د دغه د مخنیوي دپاره شاید موږ ډېر تیاری نه درلودی. نو یو لوی هدف لا مخته پاتې دی، هغه دا چې موږ عمومي پخلاینې ته په افغانستان کې کار وکړو. د دې دپاره یو واضحې تګلارې ته ضرورت دی، په هغې کې باید روښانه طرحه موږ ولرو، پلان ولرو. دغه په کیمپونو کې چې کوم خلک اوسېږي، د دوی په اړه زموږ د نظام په توګه باندې، د نظام د مسؤلینو د چارواکو په توګه زموږ مسؤلیت څه دی؟ صحیح ده، دغه افغانان چې له افغانستان څخه وتل، د فتحې اولې ورځې ما په یاد دی چې د میدان هوایي په دروازه کې به مو هغه واړه لاډسپیکرونه لاس کې نیولي وو چې د نارې به مو ورته وهلې چې مه وځئ، خدای ته وګورئ، موږ ستاسې د ځان او مال او عزت ابرو ساتلو دپاره راغلي یو. دغو خلکو زموږ خبره نه منله، ولاړل. اوس هلته دوی د بشر د حقوقو څخه محروم په کیمپونو کې پراته دي، نه تعلیم ته لاسرسی لري، نه خپلو هغه اولي حقوقو ته لاسرسی لري، بې سرنوشت ته پراته دي. صحیح ده چې دوی په خپله هم د ځان مسؤلیت درلودی، امریکا هم مسؤلیت درلودی چې دغه خلک امریکا پاللی او ساتلی نه شو، د دوی حقوق یې ورپوره کولی نه شو. باید په دغسې بې نظمۍ یې باید له افغانستان څخه نه وای وړي. بیا اوس چې دا هر څه پېښه ده، موږ هم دلته یو مسؤلیت لرو، او دغه مسؤلیت په څو برخو کې موږ لرو. یو برخه د اطلاعات فرهنګ وزارت یا زموږ د مطبوعاتي برخې د مسؤلینو کار دی، هغه دا چې دغه خلک په بهر کې دي او زموږ رسنۍ د اسلامي امارت هغه مثبتې لاسته راوړنو ته رسنیز پوښښ نه ورکوي. دا خلک ځینې برخو کې شاید اندېښنې ولري. موږ باید هره خبره داسې بابېزه او سطحي وانخلو. د افغانستان داخلي انځور تاسې باور وکړئ، هغه په کومه توګه چې په کار دی هغسې نه دی رسنیز سوی. د باندې خلک د افغانستان په اړه ښه انځور نه ویني، ځکه موږ مطبوعاتو ته پوره لاسرسی نه لرو. مجاهد صاحب څه وخته مخه چې ترکیې ته تللی و، بېرته له هغه ځای نه راغی. ګوره، اول مطبوعاتي کانفرنس کې هم دا خبره وکړه، موږ چې هغه ورځ په مجلس کې ورسره ناست وم، د سفر په اړه مجلس ورسره کوي، هم دا خبره یې وکړه چې د باندې د افغانستان په اړه ښه انځور نه دی خپور سوی او نه خپرېږي. نو زموږ یو لوی کار دا دی چې مخته پاتې دی، چې موږ په مطبوعاتي ډګر کې د افغانستان داخلي انځور، لکه څه رقم چې دی، د امنیت په برخه کې، د خدماتو د عرضه کولو په برخه کې، د اقتصاد په برخه کې، په نورو برخو کې، هغه انځور په سمه توګه باید وړاندې شي نړۍ ته، او دا موږ متاسفانه چې نه دی وړاندې کړی. تاسې فکر وکړئ که دلته طلوع ده، آریانا ده، که دغه نورې رسنۍ دي، د دوی هغه مهم مهم بحثونه یا تودې خبرې، تاوده بحثونه یا د خبرونو مهم ساعتونه چې تاسې وګورئ، تاسې باور وکړئ پر هغو موضوعاتو دوی بحث کوي چې هغه د نړۍ سیاسي منافعو
یا سیاسي یا استخباراتي منافع د نړۍ او د سیمې لپاره مهمه پر هغه موضوعات هیڅ وخت به تاسې بحث نه کتلی چې هغه دی د افغانستان د خپله د خلکو د نظام په ګټه وي د ملت په ګټه وي د افغانستان د جغرافیې په ګټه وي پر دې به هیڅ وخت بحث نه کړی ډېر ځله د راتلو سره زه بحثونه کوم ډېر ځله ما ته د یوې موضوع په اړه بحث ته مېلمه کړی یم غوښتی یم ما هغه موضوع ورته تغیر کړی یې ورته ویلی مې چې دغه موضوع تاسې انتخاب کړی د دې ګټه څه ده ملت ته یې ګټه څه ده تا ته شخصا مطبوعاتي سړی یې د خبریال په توګه تا ته یې ګټه څه ده طلوع ته یې څه ګټه ده که موږ دا ملت ایسته کړو نظام لرې کړو دغه افغانستان بېخي ځینې لرې کړو تا ته خپله شخصا طلوع نیو څه ګټه ده ډېر ځله بیا خبره راسره ومني موضوع ته تغیر ورکړي نو که دغه شخصي رسنۍ دي او که زموږ خپل ملي راډیو تلویزیون دی د افغانستان د داخلي انځور د خپرولو دپاره او د رسنیز کولو دپاره موږ خپل مسؤلیت نه ادا کړی خلک چې بهر کې د امریکا ژغ راډیو څخه ازادۍ راډیو څخه بي بي سي څخه زموږ په اړه معلومات اخلي تاسو څه فکر کوئ چې هغوی زموږ د داخلي انځور په صداقت سره خپروي هغوی به ښه فکر واخلي نو زه وایم چې زموږ خپله مسؤلیتونه شته بله خبره دا ده تر ټولو مهمه چې تاسو وخت هم ونه نیسم د اسلامي امارت امیرالمؤمنین حفظه الله چې کله عمومي عفو وکړه دا ډېر لوی ابتکار و د امتونو په تاریخ کې دا یو لوی ابتکار و خو زما داسې فکر دی چې شاید دغه د عمومي عفو تعبیر چې بیا وروسته څه رقم وسو د ځینو ملګرو دخوا دا تعبیر شاید خطا و تعبیر ځینو ملګرو داسې وکړ چې مطلق هر هغه څوک چې د افغانستان نه وتلی دي هغه که بېرته افغانستان ته راځي نو موږ یوازې د سر و مال و ځان دغه ورکوو حفاظت ورکوو خو په نظام کې ونډه نه ورکوو که د دکتورا کړی وي که د ماستري کړی وي که د هر برخه کې تحصیل ولري موږ ده ته مسؤلیت نه ورکوو حالانکه په عمل کې هم داسې نه ده د ملي دفاع وزارت د لارې نه چې کوم خلک په برسونو کې نظامي زده کړو دپاره نورو هېوادونو ته د جمهوریت په وخت کې تللي وو اوس چې کله راغله زموږ تاسې ځوان دفاع وزیر صاحب هغه ټولو ته هم افتخار ورکوي او هم یې مسؤلیتونه ورکړل هم یې دندې ورکړي په عمل کې همداسې ده په عمل کې داسې نه ده په عمل کې هغه خلک چې وطن نه د باندې دي هغوی که یو مسؤلیت ولري یو مهارت ولري یو مسلک کې تخصص کړی وي هغه ته ځای ورکوو هم وظیفه ورکوو هم مسؤلیت ورکوو او بل دا بهر چې څوک وتلی دي بهر میشتي موږ مطلق خبره کوو بهر میشتي خو مختلف خلک دي ځینې خلک چې تېر حکومت کې وظیفه درلودله او د تحول نه مخکې تللي وو ځینې خلک دي چې وظیفه یې وه بیا وظیفه ختمه سوې وه د تحول نه مخکې تللي دي خارج ته ځینې خلک دي تحصیل دپاره تللي دي ځینې خلک دي چې هجرت یې کړی وي چې په تېر حکومت کې ونډه نه درلودله نو د دغو منځ کې تفاوت هم موږ نه کوو هر سړی که افغانستان ته راځي هغه به غیر مسؤول وي ولو که هغه قدر وي ولو که هغه تحصیل کړی وي ولو که هغه هر یو کوم برخه کې تخصص ولري او مسلکي سړی وي نه داسې نه ده او بله یوه مهمه خبره ده چې موږ کله کله یو چا ته مسؤلیت ورکوو موږ یې اقدمیت ته ګورو سره ده چې دغه یعنې په بعضو برخو کې زه عمومي خبره نه کوم په ځینو برخو کې د اقدمیت موضوع پیغمبر علیه السلام ته نو مطرح ګورئ حضرت خالد بن ولید رضی الله عنه او حضرت عمرو بن العاص رضی الله عنه د دواړه صحابه عمرو بن العاص رضی الله عنه چې مسلمان سو د اسلام منلو څلور میاشتې وروسته ذات سلاسل غزوه رااله پیغمبر علیه السلام د خپل لشکر قومنداني ده ته ورکړه خالد بن ولید رضی الله عنه چې مسلمان سو د اسلام د منلو نه پنځه میاشتې وروسته غزوه موته رااله پنځه میاشتې وروسته د ته د غزوه موته رهبریت ورکړل سوی دی خو بل طرف ته تاسې فکر وکړئ ابو ذر غفاري رضي الله عنه چې د مکه مکرمه السابقون الاولون صحابي دي اول واري اسلام راوړی پیغمبر علیه السلام تراغی مدینه منوره کې ورته د الله رسول ټول صحابه ته دی وظیفه ورکړې ما ته دینه درا کړې ولې نه راکړې پیغمبر علیه السلام ورته ویل وایته اهل نه ولې اهل نه علمنو تاسو مناقب د ابو ذر رضي الله عنه ګوري چې د علمیت په اړه داسې ډېر حدیث راغلی دی چې دی د علم یو شار دی دی د علم غر دی دی د علم کان دی مختلف تعبیرونه راغلي دي د تقوا په اړه راغلي دي د تقوا په اړه چې څومره حدیث راغلي دي خو بیا هم پیغمبر علیه السلام په ژوند کې د بیخي قائد او رهبر پاتې سوی نه دی یو مسؤلیت یې بیخي اخیستی نه دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته اهل نه
يعني پیغمبر علیہ السلام مسلک او تخصص ته ترجیح ورکول او لوکه ډیره سابقه نه درلوده هو دا خبره مهمه ده چې ښه سابقه او بده سابقه تفکیک باید وسی هغه بد چیرې هغه بد خلک چې د بند کانفرنس او د بند د غونډې ګډونوالو او افغانستان دغه 25 کاله او د شل کاله د بد ناخوالو سره مخامخ کړی نه ملت غواړي نه امارت غواړي نه شاید ګاونډیان هم نه غواړي هغه د افغانستان د پاره ناسور دی سرطان دی افغانستان خرابوي هغه نه غواړو خو زه وایم دغه تعبیرونو کې که موږ دغسې بې تفکیک او دقت نه کوو نو د افغانستان دا داخلي انځور چې څه رقم دی او عمل کې چې نظام او مسؤلین د خلکو سره کوم برخورد کوي دا په ښه توګه نه انځور کېږي نه رسنیز کېږي خلک به همدغسې اندېښنه لري خو موږ تاسې بیا هر رقم کمیسون ورته جوړ کړو او راوی بولو هغه به د څه دپاره یوازې هغه خلک به راځي چې دلته اپارتمان پاتې دی او دلته کور پاتې دی دلته دوکان پاتې دی کاروبار یې پاتې دی نو زما هدف دا دی چې د یو لویو عمومي پخلاینې دپاره موږ باید نو خدای دې وکړي چې تاسې مې ډېر وخت نه یې نیولی دغه دوه خبرې مې ستاسې د موضوع چونکې مهمه وه د موضوع په تړاو مې دا دوه خبرې تاسو سره شریک کړې ستاسې نه ډېر احترام او ډېره مننه کوم چې ما ته مو غوږ نیولی وخت مو راکړ